مين اخو يا ولد؟ مريم تشاركي كون روجادا مشهور روجادا بالتصوير. يا ليه؟ ريتي اورا يو بلا خبر دا ولي ولا يو نوي قطة دي جوړ اسل د توريان واختر په اوله ورځ مخکله عملیات شروع کړي. دوام ورکي دوام ورکي دا ربوني نستړي کیږي قسم د ډیر لکان دي چې وای وای ډیر تورین جوړ کړي وې دا بل جوړ کړي رئیس لیونه او ولي ولا ورور او ولا خو ما لایف تام کله کله راځي او ولا لا ټیک ټاک ده تبادل خفال خفال دا د سړي زامن دی والله کیس په خبره کویږي زبر ټیک روجي نه بعد واده وران وي واده ورېده چې دا ډېر خلک ما با په نظر کې نیولې زه خو نه چاته چې وېم نو زه دا روجه کې مداخله خلک ما ول یو څو ویډیو غاني به ما چولې خو نه ولی جان سره ډی پیو لگا راز از موږ سکواډ ته ما ته وې ولی ولی رجانا دا ډی پی دا سرو سرو کسرا ډی پی نه ولا چې ټیک ټاک ما شروع کړم زما دا ټیک دا ایډی دا ودا نه ګپ سره ګپ لګو رجانا رئیس هغه دا بدل وی یونیفورم کنه رئیس یونیفورم دا بدل وی صحیح دی صحیح یونیفورم د دغه والا دی چې سړی تیری گی واده ورې ده بچا افریقا والا خو نه د مش خو پسرا کې تک اوس مش شم افریقا ګروپ جوړه استا ای دغه ساقي استا کې تک کمزوري شوی دی یار د کې دی ولی له کومه پرې دی وسړ ولی ولا پټې پرسال د ماما نه وکړه بیا ماما نه وکړه ماما ماما نه وکړه ماما نه د درد زولای د ولی الله ولی مشه ما چور هغه ماما چې تو نه کړې نشي اکسونه لګو تا ماما چې دوه دغه ځر نشي عکسونه لګو تیر ماما نه هغه په ځاسره کې د سره خاندا سیرا لګو سری قتی ولا په دې سره قتی کې در کته کوم ولی ولی ګوره تم تام بیا خې زونه یو لري دې سم په خوله وادرې د مادي خو دې وجري خپلې پوری ته خو دعا وکي ساقي خو هغه دې کنه ولی ولاد سری قتی سره د توریانو مر سره وزيدي خو دې دې وکي ټوله بلا ور سره خو دې وکي چې هغه جنگ چې کوي دغه څونم دې سونګوريان نه ما لا تاګه څنګه می دا غواړم خپل پوتين چې سره شي کیسه کی نه خو ګورز مې جنرال صاحب ته جنرال صاحب امر لیک نا وخت راځي کني عسكر سره په بمبارډر کې ناسي ولا که کس د نراتیو شو تا وغه لا لا تاسو نه په لګو کله کله خلک د غزه پریدو اے ولی یو څه درته وکړه هغه ورځ نو عدل ته زه دلته هم تاسې په کور کې یار یو ورځ یې کاره بدله کړې غلطه کړې وه قرآن مې دې وادرې ته تم پولیس ورانې دام را نیولې پولیس ورانې ما دا د غو قابل لې کنه خلیلا اللي ولا رئيس سراجك وغدا ولي ولا ورود سراجك تدوال او غور زك تكيغم يو تخا ودرغا يوم خو پیدا کو يوم پیدا کو ها ولی هغه پولیس یې صدره ولې سویسرلند کې وکړ چیرته واله کده یو در نس سړی زوی دغه شوی او ټرین کې وستا شوی ما ته وی ټیکټ را ما ته ټیکټ ورک ما ته وی دا تا په کم نوم کړه د هغه کسان دي ته نوري وکړه دا غی کړي واله ک ما ته ټیکټ غواړي کم سړی وژنې وای نه زبی ته ور وینور روپۍ راکې مال کو ران کې ولا وس ور کم راځم علي وس سر راکا غو مې نه پرې دا ولي وادر سره جنجال جوړې بل ټرین نه نجي مال تر راځو وس سړی راونی ول رور جان بس ار چیر نه واغست ری سی پی سی می سی پی سی واغست ل ټرین خلک ولاړ پولیسو ته زنګ ول دا وجدا به ویری روپۍ براکي مازه زنګ چی ول رور جان څلور پولیس وس سره مودرې دا وادر سره کته شو څلور پولیس ول ټبه کوم دې سیمړې کړې نه نه کته شو رور جان سامان ما مان رانه واغستل وای راځي چې لاړو کوټې ته دن نه کړو کوټا و دې کې هغه ته دن نه کړو مونږ ته وی چې شنه مال مای برادر زبې ته مرزه کوې غم ته ما پرې نه ما ټو ټیکټ می نیم وای پرابلم و ټیکټ وره ټیکټ شته مالې وشته خو یو څو کې نو پرابلم ګو هیڅ تا مې په مور نه لچ مونږ دې سي پازا کړو سړی خو څو نه ویل اکس باندې تر هغه ته چپارینګ تب کړه وای سلام علیکم سلام علیکم ټول ته وعلیکم سلام څنګه تورتم کې ناشته برو څنګه چلی وی ګورو څنګه خیر خیر هره ان شاء الله شکر دې ستاسو دعاګانې دی واړو ماشومان دی غي قلاری ده بخلا شکر دې یار داس دیو کولی څه کې سي دي څه علي اورا ما کما سي بیک سکرین دم ناشته نو نو ته په دې خلک کنځلې کې ما ته په دې لاندې و کومه نه ماما یار یو کمنټ وکړه ماما کدلې یو کمنټ وکړه ماما
کمنٹ واکه وای دغه واکه ګول وی لس راپور سلامونه سلامونه ولی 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 اورم زمون دی قتی مبارکی دی رانه کا مبارک بعد دختر اول دی اختر پښه ان شاء الله اعلان شروع کیږي اعلانونه شروع دي خو بس اساسي بیا بیگ پاور آی ایم ټیک ټاک سترونګ مای برادر بیگ لوف دا ګوره دا ګلان سر دوی پیسې دا ټول دی قتل کان دی ماما دا ټول ټوله مینا دا مینا وای ولی جانا دا ټوله مینا دا مینا کی به تم له کو نه راکی نه زه نه در کوم ماما وای زه ور کوم پک ساقی ورو و ساقی ماما غه ولی خټ کی سوده کی نه ما خام یو لاس ته راغلی سالو پام دیو وا وا با وکته ما سلام علیکم دسه دسه کیسه نو شروع بس نو خپل پوجا سکه ساو نه نه قربان زم پیج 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 جیم جان برو تاګه سجا ته مرزه پیسی هغه سجا ته بیا ته مرزه نه نه زړګه ز خالد در لمال څه کیسه ده نور خو زبر تر هو تل السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام سلام ولي ولي جانا ولي جانا زلم خلافه ماما ميوتسا ميوتسا ماما يوا خبر بس بنا دا ماما راس مش تشيلنج را كي وستري كي تي تشيلنج ركو بیا سي گيمر چوا گټي تروسه پنشمنت نه رکړي کي پنشمنت ونه کو تول افسونه لگو اچھا دي ولي ارمي پنشمنت کي لا پد ټيك ټاک کي وغيا ایمنګ لیډر له پنیشمنت ته تختی مونږ څه یوست ماما هو بابا ها ته خو مخکې مکه یې له خیر سره ودرې خیر دې دار زده کیږي انا کڅلې ونه کڅخ دا د خر خو نه کاسم بای سامه دا ودرې خو خبرې سم خدای دې غرق خدای دې غرق مونږ کله ونه تور شاد را کوونه اوس کنه نه وځه دا یو کمین دا غغه کا ریپلای ورکړه دا میوټی کا غلط الکان سک میټی الکان ګټ ګوره دلم دلا پتا چې کوم لیوانیا ها بابا میټی ګوره کنه زما محکمه کې په خدای په خپل کوټه کې به محکمه ای اصل د بابا زما زما د قطي زور دین دین دا خا دا بل سیستم نه بیا جګر په دې ټیک ټاک کې ما قران کې یو زور لیدلې ټول د شیشې د شار دوزی دی مخ مخ سره راځي ماما مخ مخ لري مخ مخ په قران تر یو ګوت ته راسي د شنه چي نظر باندې و هم په سګريټيانو ماړه کما ته تاسو ژوندې استې جګه کو نه نو نه ګرځي نه ماما مخ مخ بیا دغه څه د ګوره لونه یې ولي جګر څنګه بیا فرق نسته چې کومه لار غلطه کړ بیا اے وات کنټري والا وات کنټري والا هو کنه اے د نسړي بچ په دې روزه کې مې د کوپر د خلینو مو واسه وات کنټري کې دې دروم رښه What country? If they are people Afghanistan, why problem? Anta confused. Abhi Ramadan tam no go. Wali, دا د توریانو سره غب شپ وشتلم غدي غضب دي ښه. وله. ا بل اورز می دي سره غب لګاو بل وي ګور ما غدا. ما عکس لګولا او ته پسې ورغلم ټول بروت کې ناس دي ښه پسې ورغلم مالواله کړو دای ما عکس مول لګولا او ټول ماما وای په قران ته خو غپ لګای دس کې ویل چې ته مونږ ته احتیاط وینې